ګرانو کتونکو یو ځل بیا هرکلی د بریک نتلونه مخکې مونږ د فرت الله بابر ایوان سره ترجمان سره تفصیلي خبرې اترې وکړې. یقینا چې تاسو به اورېدلي ستاسو مسایل هم به تاسو اورېدلي وي. د دې حوالې سره تاسو مونږ ته ایمیلز او ټلیفون کالز کولی شئ. زمونږ ټلیفون لاین تاسو لپاره اوپن دي که ستاسو هم څه مسایل وي هغه مونږ ته بیانولی شئ. انشاءالله مونږ به مزید هم کوشش کوو چې په دې پروګرام کې ستاسو مسایلو لپاره ستاسو د آواز چې دی د پیر علاءالدین صدیقي صاحب په هدایاتو په روشنۍ کې مونږ د ایوان صدر پاکستان سره سره نورو پلیټ فارمونو ته هم ورسو چې ستاسو مسایل په ښې طریقې سره حل شي. تاسو مونږ ته په دې پروګرام کې ټلیفون کال هم کولی شئ. زمونږ ټلیفون لاین تاسو لپاره اوفن دي. خبیر صاحب د پروګرام د فرت الله بابر د خبرو نه مخکې ما تاسو سره خبرې جاري وي، هغه خبرې تاسو خپلې جاري وساتئ. نو ما دا عرض کو کہ ټول لمخ کې کتاب هم فرت الله بابر صاحب چې کوم زموږ پیر علاء الدین صدیقی صاحب باره کې چې کوم کمنټس راکړل جی جی نو هغه دا پیر صاحب زموږ مشر دی او د دې حقدار دی جی. دا د یو پورا پاکستان آواز وو جی بالکل. اور پیر صاحب بارے کے فرت اللہ بابر دخلی ہوتی الفاظ سے کم دی آصف علی زرداری اگر صدر پاکستان الفاظ ویزا کہ صدر خوب میڈیا سرا زیادتر نشی گفتگو بلا خبر ادا دا زمگا ٹی وی بارے کے اگر دیر خوا خبر اکڑے کہ من الظلمات الى النور دا زمگا نور ٹی وی دا سے دا کہ خلق اللہ تیار نہ رنا تراولی اور الحمدللہ دا پورا اولس لا پورا خلق لا دا دا ٹی وی چ دا دے کے احکام شریعت تے کے فیضان شریعت تے کے درس مثنوی دے کے پختو پروگرام دے کے ارجبی کے زبا دا پروگرامو ندی دا خلق لا پارے یو ډیر فائدے لا پارے دا پروگرامو نوی نو ما دا عرض کو کہ یو بزرگ واغه دا درس را کو جی. درس کے دا وی چ دا بیماری بھی اللہ پاک طرف نہ نعمت تے او دا صحت بھی اللہ طرف نہ نعمت تے دا خبر ای کولی جی. دیکھ یو کس راغی حضرت زنا جوڑو ایمو مارا دوا ہو کہ خدای مارا صحت راکی نو خلق حیران ہو دا بس جواب راکی جی. کہ دا بیماری بھی خدای طرف نہ نعمت تے اللہ چی خپل خزانوں کے سچے پیدا کر دی نو اگر عرص چی پیدا شوی دی اگر کہ خدای طرف نہ نعمت تے نو دیکھ دا خبر ای کولی نو اگر بزرگ چی ہو اگر لا سوچت کو پا خدای پا دربار کے یا اللہ رزق را کولو والا اللہ ستا تا دا دوا کو ما دا بیماری یو نعمت تے دا دا کس برداشت کول نشی یا اللہ دل صحت نعمت راکا صحت نعمت راکا دا دوا والا اکڑا نو خلق حیران شل کہ بھئی دا بزرگ چیو خدای والا دم زیاد عقل را کر دے کہ سنگا خستتی خبر اکڑا نو دا یاد ساتا ہے چی انسان منے دا تکلیفات رازی علماء کرام لکی چی کلا یو کس یو بندہ سڑے دے کہ خزا دا اغا خپل تعلق خپل رب سره وساتی او سوته غم او راحت دواړه جګی کرازی آی کیا خوشاله ای او دې غم کې به الله سره تعلق وی او تکلیف کې به او خوشاله کې به صحت کې به ناجورتیا کې به الله سره غی تعلق وی علماء لکی اغه وجہ نه خدای دې اغه درجات چې دی اوچت کی اور اغه لا خپل قرب راکی اور خپل نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضوری غی راکی نو خبر دلته کې داسې دا دا تکلیفات چې مومن راضی نو دلته کې یو واقعا داسې راغل دا یو کسو بزرگانو کتابونو کې ملفوظاتو کې دا مولا ملاویږي کہ هغه حضرت خضر علیہ السلام سره مرګرتیا جوړه شله جی. نو سو وخت حضرت خضر علیہ السلام سره مرګرتیا جوړه شله نو هغه ته وی دوا وکړه خدای دې مال مالدار جوړ کړي نو خضر علیہ السلام ورته وی چې دا اسبابونه بغیر دا دنیا کې نه ده اسبابونه بغیر کې دا دنیا نه ده یو کس چې واده کوي نو بیا به د هغې بچی کیږي نو مخکې ته دا څنګه ویلی شي چې خدای څنګه چې خدای ساتلی دی کې ته خوشحاله ساته پیر صاحب تاسو خپله خبره یاده ساتئ یو کالر ما سره په لاین دی جی. السلام علیکم جی. السلام علیکم زید محمود. وعلیکم السلام جی. څوک کم دی نه رشید اللہ خان شکریہ مننا او پروگرام نے او کتلو تاسو ډېر مهرباني تاسو خو هغه پاکستان له موږ صدر بوکس باندې وښتل او جی جی بالکل او ډېر ښه خبرې کړې خو هغه ستاسو سوال جواب پورا
رشید اللہ صاحب چونکہ تاسو دا پختون ایسوسیشن دا برمنگم پریزیڈنٹ صدر یقیناً چې تاسو ته ډیر د نږدې نه د دې ځای د خلکو د مسایلو پته به وي انشاءالله تا به یقیناً تاسو سره به رجوع کوو خو چونکہ بعض اوقات اوشي داسې چې سوال یو طرف وي هغه لاړو بل طرف ته شي پاکستان کا دبیا کی اصلی پرابلم مجھے دل تک ہی کریٹ کرا جائے ڈی ایم بی سے ہوں لندن والا برمنگم والا اور 104 پوائنٹ سسٹم کی تو ہوئی پاکستانی ہائی کمیشن دے پاکستانی کونسلیٹ تھی اگوئی کی دا امتیازی سلوک زمونگ دا پاکستانیانو سر جاری دے رشید اللہ صاحب دین علاوہ نور سوال غواڑے زدا وانم چې دې تاسو دې په غبونه په تاسو سره زه هر یو چاته دا کوم که څه کول غوړي زه په برند باندې يم کار کمشنر سګی نه کړي هر څه سګی نه زه په برند ما او دا خبره ټول پښتون دي پور مې حل کوم که پی ایس روي کای ایم بی سی سې وی کار چې زه په برند باندې يم ان شاء الله رشید الله خټک صاحب تاسو ډیر مننه ان شاء الله نیکسټ پروګرامونو کې موږ کوشش کوو چې زه چیرمن پی ای هم په خپل پروګرام کې ټلیفون لاین باندې والم یو بل کالر دی جی ما سره جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زنا زاہد صاحب دی الیاس خبر کوم شفیر نا الیاس صاحب څنګه تاسو خیر خیریت سره جی بس جی ډیره مهربانی خپکه کوم داسې حکم چې اردو کې خبر کوم تاسو چې خپکه کې نا جی بالکل الیاس صاحب اب اردو میں بات کرے ہم اردو بھی سمجھ سکتے اور بول سکتے جی بہت مہربانی سب سے پہلے تو آپ کو اور قاری طیب صاحب کو بہت بہت السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کو بھی بہت بہت سلام مجھے یہ پروگرام دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی کہ آج آپ نے جو ہے نا فرقت اللہ بابر صاحب کو لائے تھے کاش کہ وہ لائیو سوال و جواب بھی ہوتے تو چونکہ ہمارے پاکستانیوں کے اور خاص کر ہمارے پشتونوں کے جو اتنے مسائل ہیں یہاں پر اور یہ لندن والی امباسی ہو یا مانچسٹر والی ہو یا کوئی بھی ہو یا بریڈ فورڈ والی ہو یا برمنگم والی ہو یہ بالکل نکمے لوگ ہیں ان میں 1% صحیح ہوگا باقی 99% ہمارے لوگوں کی طرف بالکل توجہ نہیں دیتے اور یہ کریڈٹ آپ لوگوں کو آج جاتا ہے نور ٹی وی کو جاتا ہے بے شک صاحب کو جاتا ہے کہ آپ نے یہ مسائل ہائی لائٹ کیے یہ سب انشاءاللہ جس طرح آپ نے کہا کہ اگر وہ لائیو ہو تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے جیسے یہ میرا وعدہ ہے جیسے ہی فرت اللہ بابر یا ہائی لیول کا جو پشتو اسپیکنگ ہو یا اردو اسپیکنگ ہو یہاں پہ آئے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کو اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کرے اور ان کو آپ کے سامنے بٹھائے اور آن ایئر آپ سے ان سے بات کرائے انشاءاللہ الیاس صاحب اس کے علاوہ مزید کچھ کہنا چاہیں گے اس کے علاوہ دیکھو مسائل پاسپورٹ اور ویزے کے علاوہ بھی ہمارے بہت سے مسائل ہیں جی اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا جو پروگرام ہے خاص کر پشتو زبان میں یہ پشتونوں کے لیے بہت ہی قیمتی اثاثہ ہے اس کو ٹائم شکریہ اور رہنے چاہیے اور مختلف مسائل آپ اور قاری صاحب جو ڈسکس کرتے ہیں میں کہتا ہوں یہ بہت بڑی غنیمت ہے ہمارے لوگوں کے لیے بہت شکریہ الیاس صاحب شفیلڈ سے ہمیں کال کرنے کے لیے ماشاءاللہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کا فضل ہے کہ ہمارا پروگرام اردو میں بھی لوگ دیکھتے ہیں نہیں وہ پشتو اول خبر اگلی پختو کیوں کہ دے مطلب دے چھے دیر دا سے خلق دیجئے اگلی پختو بہت دو کیسے ہیں جو اردو میں بھی الحمدللہ یہ پیر صاحب کی کرامت ہے جی بالکل انشاءاللہ کالس هم زمونږ شروع شوی دی خو دې سره سره به ګورو چې خپل موضوع مخکې بوزو زمونږ ډیر داسې دینه مخکې رشید الله خټک صاحب کم چې پښتون اسوسییشن پرزیډنټ هغه هم کال کړو هغه هم دا خبره اترې وکړي چې را دلته کې کوم مسائل دي هغه سره چونکې نن مسائلو پروګرام دی مسائل دي هر طرف مسله به ما مسائلو باندې مونږ کوشش کوو چې مفتی ګل رحمان صاحب سره رابطه وکړو چونکې دا هغوی غالبا چې زما څومره پورې انفارمیشن دی هغوی موبائل ہم نے اچھتے اور کور نمبر ہم داغوی غالباً چیز سک نو ریپلائی دے جی یو کالر دے جی ماسر جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا او معاف کرنا یہ صرف پشتو میں پروگرام ہے جی بالکل پشتو پروگرام ہے میں اردو میں نہیں سوال پوچھ سکتا بالکل بالکل جی کیوں نہیں کون صاحب کہاں سے میں ادھر جمال بول رہا ہوں اجاز برنے سے بول رہا ہوں میں پوچھنا تھا وہ جو آج کل لوگ ٹرکی لیتے ہیں ٹرکی
یہ کیا حلال ہے یا کیا اس کا پلیز مسئلہ بتانا یا یہ کھانا یا دن منانا کہیں کہ یہ ہمارا پروگرام نہیں ہے یہ انوار شریعت ہمارا ایک پروگرام ہوتا ہے ان میں ذرا اگر آپ زحمت کریں ان میں آپ ایسے کریں کہ انوار شریعت ہمارا شریع یا مفتیان نظام بیٹھتے ہیں اردو کے اندر تو آپ اس میں کال کر کے کریں الحمدللہ نور ٹی وی کے اندر ساری چیزیں موجود ہیں آپ کا بہت شکریہ کتن کو یو بل کالر ما سره په لائن دی خو هغه نمخ کی پروگرام سره ریلیټډ کالز کوي نو ډیر مهرباني جی السلام علیکم السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی سو کوم کم دینا عبد الرحمن خبر کوم د پښتن نارو فضل الرحمن د لندن نه جی عبد الرحمن د پښتن عزیز الرحمن صاحب لکستا سو आवाज ډیر کم راځي کټ ټلویزیون आवाज لک سلو کې او موږ سره خبرې وکي عزیز الرحمن صاحب سبو هل غوړې زما دا پروگرام ډیر خوښ شو ډیر مننه او خصوصا چې بابر صاحب راغو په لائن باندې جی بالکل یو غټه حوصله پیدا شو د پښتنو د پاره په دایي په خبرو کې جی او یو گزارش دا و زما خل تاسو یو ذکر کو چې رشید صاحب رشید خټک صاحب برمنگم سے پختنو یونین صدر دے جی جی یو گزارش دار ہے چونکہ چھ کم پختان مسائل کی دلتا انکھتی تھی جی دچا دے ویزو مسئلہ دا دچا دا سٹیٹس مسئلہ دا ہر قسم کی ہو یو دا رشید سے پذریا بارے زما یو دا مشورہ دا جی آغا دا دا چھ کم پختان دلتا راغلی دی لکہ پخوان راغلی دی یا اس نراغلی دی یا دا ایس مسئلے شوئے نو دا یونین اگی د پاره سکی خاجی دا اگی سره کاروبار هلپ کوي خاجی دا اگی د پاره چې نو تاسو ته پروګرام د دې په ذهن کې وی چې دا کسان دا ست چندو کی او دا چې کم خپل دا مظلوم طبقه دا غریب چې د دې سره حوصله زیوشي او دا طبقه چې دی لږ بهر رو پاسرو عزیز اللہ صاحب ڈیرا من نہ تاسو کال یعنی یقیناً چې رشید خټک صاحب تاسو خبرې نیخ پنیغه اوریدلی یو غوی بم یو ورځ غوی ته بم دعوت ورکو چې غوی راشي تاسو سره خبرې اترو کی جی السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم جانا جی نظرام خبر کوم نه هالینڈ نه لطف الرحمن صاحب خبرې کوي هالینڈ نه محمد خبر کوم نه هالینڈ نه جی محمد صاحب سب ویل غواړي زه ویل غواړم چې زما زه هالینډ کې د پښتو د پروګرام ستاسو مچتو دا زما ډېر خوښ شو او زه غواړم چې یاره تاسو سره خبرې وکړم او د دغه شانتې د پښتو نور هم څه پروګرامونه په دې چینل شروع شي انشاءالله محمد صاحب د هالینډ نه تاسو کال وکړو ډېره مننه انشاءالله یقینا زموږ کوشش هم دغه دی د چیرمن نو ټلویزیون کوشش هم دغه دی چې هغه په مختلفو زبانونو کې تاسو ته پروګرامونه پیښ کړي یو بل کالر دی جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا زاید خان زه خو لندن نه خبرې کوم تایرلی تایرلی صاحب سب ویل غواړي یاره زه خو اوس لږ تاتې کې پروګرام د کینا سم دومره په پوی نه ما خو غالبا ټاپک را دی چې مونږ دا سم مطلب دا نظام په خپل جوړ کو د دې نظام خلاف یا مونږ په خپل باندې فکر کو زما په خیال دا ټاپک نه زمون ټاپک ته مسائل ار قسم تا مسائل قران او حدیث پرانا کې دې سره سره موږ د فرت الله بابر چې کوم سپوک مین دي صدر آصف علي زرداری صاحب هغه سره پاکستانیانو مسائلو حوالی سره هم خبرې اترو کې ستا په ذهن کې مسائل څه دي یرا زما خو مسائل دا چې زبر خپل پښتون ورونو ته دا مې څور کما د ذریعہ تاسو دې پروګرام توسط سره چې کوم هم دا څومره کسان دي او دلته کې راځي په ویزو باندې اول خو موږ په خپل باندې دا نظام ټول خراب کړو چې اول ویزو لپاره پیسې ورکو بیا مطلب کوشش دا کوو چې موږ راځو په ایرلاین کې هم پیسې لګو او بیا هغه نظام چې خراب شي هغه نظام خراب موږ خبرې بیا کوو نو موږ دا په کار دي چې صحیح طریقه باندې او صحیح لار باندې راځو او د خپلو څومره چې زمونږ پښتانه وروڼه په پاکستانیان کې ټول اېستاو ما هم په کومره یو ورته ځان ته وایي ډېر مننه طاهر علي صاحب تاسو کالز کولو چې زمونږ مجبوري ده موږ سره ډېر کالرز پر لاين ولاړ دي یعنی تاسو سره بیا ان شاء الله خبرې اترې کوو تاسو میسج نه خپنيغه زمونږ کتون کو ته ورسېدو جی او بل کالر ما سره پر لاين دي جی السلام علیکم غالبا کال ڈراپ شو زمون خپل مل مسره خبرې ترې کو دي سر یو بل کالر دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا زه کو ولې خبرې کوم جی سب ویل غواړي ٹی وی آواز بند کر بچے ٹی وی آواز روکا نو تا نیخ پنیغه مونږ سره خبرې وشي دا مزمل د تاسو خبرې کوي
مزمل صاحب تاسو آواز ډیر غالبا تاسو ٹی وی ډیر په زور آن کړی دا پاکستان نه تاسو خبرې کوي پاکستان نه پاکستان نه کال ده خو غالبا ټی وی آواز ډیر تاسو تیز کړی دی نو هغې په وجه نه ستاسو خبرې مونږ سره نیخ په نیغه نه کېږي بهر ستاسو کال کولو ډیره مننه پاکستان نه جی کال خو هغوی ټلویزیون آواز ډیر زما خپل کتونکو ته دا خواست چې پاکستان کې یو نیمه بجه ده اوس په حکم دعا جی نو یو بل کال دی جی السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک ده کوم ځای نه خبرې کوم د ډور سایټ نه افریدی صاحب لگ آواز کا پزور شی نو میرا بھائی جی آواز بالکل پزور شی استاد صاحب آواز درزی جی جی بالکل استاد صاحب آواز نیک پنے غرازی سب ویل غڑے جی ہاں بس دا نے پروگرام فدی اس ماٹی ولا گورو استاد صاحب پروگرام نو کتو جی نو کوشش سے استاد صاحب ڈیر کھا ڈیر من دا سمرا خبر دے جی زنے زنے غلطیاں جمع پختانو ڈیر کری دی جی او دا روان جنریشن اصل لگ پا ہوا کی کنا جی نو دا دین دا غلطیاں چ کلا سرزد شی نو دی بیا جڑا تا واگی تناستی ډیر خلک ما لیدلی دی په رپورټونو کې در په در دی په ویزو کې او په ډیرو لانجو کې ځان دی نخلو لیدی نو دا مسائل زمونږ خپل پیدا کر دی دا سر تبان نه دی راغلی روڑا صحیح افریدی صاحب ډیر مننه تاسو د کال چون کې مونږ سره ډیر کالر په لائن دی تاسو سره ان شاء الله بیا هم خبره اترې کیږي یو بل کالر دی جی السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کوم ځای نه زه عبد الله خبرې کوم د ساوثهمپټن څخه عبد الله صاحب سبو ال غوړی بس زه خدا ول غوړم روز جانا چې تاسو پروګرام په الحمدلله ډېر ښه پروګرام دی ډېر مننه تاسو تاسو د پښتو چې استعمالوي نو دي کې خدا سي دومره ټکی د انګريزي ا دوردي چې د سوچه پښتو اخوان ته روښه خا باندې وکړي چې د سوچه پښتو استعمالوي نو دا بر نورم ډېر خوانه زه به صرف دومره ته ويم کده سیمي کده غره پښتانه خو ټوله دنیا کې پښتانه خولي دي ډېر مننه تاسو کال عبداللہ صاحب اعتراض کو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم دینا جی لاجبر خان د برمنگم نه خبرې کوم لاجبر صاحب السلام علیکم سب لاجبر صاحب پروگرام به یقینا چې تاسو کتلې وی پروگرام بالکل مونږ کتلې دی او پیر صاحب ته مډر سلامونه وعلیکم السلام لاجبر لالا او بس الله تعالی دې خوشاله لره پیر صاحب مونږ په خپل دعاګانو کې یاد لره خدای دې عزت راکړي تاسو ته او تاسو خبره کوه دا چې الله تعالی په چا باندې یو وخت راولي او نو هغه خو چې کوم دی نو تکلیفات خو انسان ته جوړ دي او دا زمایش ته د زندگی دې کې خو بهر یو خبره په صبر او په تحمل باندې کوي بشک او بل خبر دا چې تاسو دلته کې اوس فرات الله بابر صاحب چې زمونږ د نوخار سره تعلق لري دا غوی څه خبره واورولې نو اصل کی خبر دا چې زموږ پیر صاحب مسله صرف ویزا نه ده دا مسلې موږ په خپل پیدا کړې دي چې اول پیسې ورکو د خلکو عادتونه خراب کو بیا ورسته موږ خپل کې لیکو دا تاسو سره علي صاحب هم تاسو خبرو کې زما نه مخکي او د لندن له یو کولر او دا خبر دا چې زه پښتنو چې کم دې د ویزې نه علاوه دا وګوره تاسو څنګه غوړې دي بیسے تو ورشی بیسے والا زمون کار تناستی زمون خبر آوری کچھ مون کی خپلے و غلطی بھی نو آواغی مون تکا غزون واپس کی نبیہ خدا غیزی مواری خوبا مون بانے آئی کی کی کرے پاگوی بانے دی کی لاجبر صاحب چونکہ تاسو ڈیر کلی خبری شروع کری دی خوب زما مجبوری دا چی ما سر ڈیر کالر پر لائن ولاد دی او بار بار ماتا دا زید خطک سے خبر ختمو مو خواہ حقیقت ہمیشہ دا پارا چی جرگے کی رختیا ویلی چی اگر ترخی نه نه تاسو خبر نشتا وای چې زبا صرف دومره وایم چې ډیر خواږه خواږه یاران مې پر ناراض کړل ما ته چا وی چې رښتیا خبرې خېدي نو ان شاء الله تاسو را بیا هم را بیت کو ډیر مننه تاسو کو ډیر مننه ټول پښتنو ته ډیر مننه ډیر مننه تاسو کو کالر هم یو بل کالر ما سره په لائن دی مونږ غواړو دا چې مونږ ډیر زیات نه زیات کالز وصول کوجی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زنه جی سب الگواڑے زی غوان ما شتا سی ز پیغمبر کی سی وئی زی میران خان اور اجی بندہ آواز سب معشوم را تخکاری اوی یو بل کالر دی جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا اکرام خبر کوم دی علم راک نو اکرام صاحب سب الگواڑے
خبر ہے سیدھا چے دا ٹیلیفون نہ بند کر چے دا پیر صاحب خبر کو لگوا اور کنا ہاں جی بالکل انشاءاللہ اخری یو غالم نو غنہ بعد بے انشاءاللہ پیر صاحب تو ہم رازم لازمی خبر دا دا غریب مواسی کی نہ ولے پوچھری ڈیرہ من استا سو کال کولو انشاءاللہ یقینن چے اگے سر ہم خبر اتری بہ کوما خو پیر صاحب ز غوڑم دا چے خلق تام غوڑی یقیناً مینا خلگو کے ڈیرا زیادہ دار پہلا خبر رہتا جاری ہو ساتا جتا اس طرح بالکل نن زما خبر ہے یو سوال میں کڑو یو سوال میں نہ نہ کوئی سوال لا کے ختم شے نہ دے جی اصل کے خلقو رد خدا عزت راکی اصل کے دا ٹول زویم برکات او دا زمگا مشر پیر علاؤ الدین صدیقی سے دامت پر کاتم الاد جا کنے مونگا چا پی جندو جی اگے دا ٹی وی کلاو اکڑا پختنو لا دما ٹیم را کر دے اور پختن بھی پیر سیب سر ڈیر مینا کئی جی ہولے پختن اپخ پدا پختن دے پیر سیب جی نو زبا دا ویم چ یو کسو اگے حضرت خضر علیہ السلام سر مرگرتیا جوڑا شلا خضر علیہ السلام ملفوظات کی دا خبر کتابونو کی راسی نو خضر علیہ السلام تو ہوئے کہ دوا کا یو مالدارا جوڑ شما گئی عافیت غواڑا خدا پہ بارگانہ عافیت غواڑا سچ جوڑ کرے کہ خوشحال پاتکے گا اور انبیاء اکرام بھی اسباب اسر دوا گانے کر دی جی یو کس وادی نہیں کڑی اسی یا لما لا اولاد راکا بچیان راکا اندا سے کنشی کی دے صحیح نو اگے ہوتے زہ نہ پری گزین لا شو گور سوک چ مالدار اینو زبا دوا حکم خدا پہ بارگاہ رب تعالی بدل داسے جوڑ کینو جی نو اگے چ لاڑ نو یو زیتا لار نو کتو سک مالدار ابل زیتا لٹو لٹو آخر کی یو جوری سکی لار اچھا جی نو یو زرگر سکی لار جی نو اگر دیر خدام و اسپ و زامن و دیر سامان نو اگر دیر مالدار کسو اچھا نو اگر چو کتو نو لار سم تپوس کی تنو کما نو تپوس تنو کو اسلام علیکم وعلیکم السلام خبر داست ز غواړم چې زما کیسه داست خضر علیہ السلام سره زما ملاقات شید اور ز دا غواړم خدای دې مالا داس جوړ کله کته چې مالدار ہے اچھا نو هغه ته راشه زما افس ته راشه زما دفتر ته راشه جی دفتر ته بوتو دفتر ته چې بوتو وته خبر را دا رختیا د مالدار ایم جی دولت می حساب نشتی لیکن زما خزه چې دا خپل بد اعمالیان وجنا جی اغه دا زامن بل چانه راوړ دی اچھا جی سار چ پاس من دا زام دا لکانو ته خپل تجګور مال غوسه راځي ويم یا الله مال مړکا اچھا نو نو اغه لار خضر علی السلام څخه وته وي چې چکه مال کې خدای پیدا کړي ماغه حال کې خوشاله ایمه خجی یاد ساته چې نبی علی صلوات و سلام یو پرسکرپشن یو نسخه مونږ لرا کړدا جی سو ته ډاکټر څخه لار شي اغه یو نسخه تجویزی اغه نسخه صدا وی دین په معاملاتو کې تاسو خپل نه لوی ته ګورای کې پیر علاو الدین صدیقی صاحب دین معاملاتو کې دا ٹی وی کلا وکړه کالج واغستو برمنگم کې برل کې جنکول کالج واغستو یونیورسٹی میڈیکل کالج جوړ کو نور کارونه ډیر غټ غټ وکړ نو یا الله مونږ نبی د دې په شاته مونږ نبی اوچلاو مونږ نبی دا کارونه واخلا جی یا الله پیر صاحب داسې قرات کئ داسې علم دے داسې خستګی رایدا یا الله مونږ نبی داسې جوړ کا جی نو لیکن دنیا پہ معاملات ہو کے اخپل نہ لوے تم گو رہے اخپل نہ قطع تو گو رہے یا اللہ دے دنیا کے یا اللہ تامال اخپے راکڑ دی ڈبل گڈ دے یا اللہ تامال استر کے راکڑ دی ایسے کستر کی نشتی یا اللہ تامال لاسنا راکڑ دی اگر شل دے یا اللہ تامال جبا زبان راکڑ دا جی اگر جبا نشتی یا اللہ تامال داس گاڑے راکڑ دے یا اللہ تامال داس زامن راکڑ دی داس کر یا اللہ ستا شکر دے ستا نامی نظار شما یا اللہ تاما من دما کرم کر دے دنیا پا معاملاتو کے بقتا تگور ہے او دین پا معاملاتو کے اقبلنا لپاس تگور ہے صحیح قرآن مجید فرقان حمید کے راضی اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمائی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة دنکا کہ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمائی جس سوک جز ما احکامات و نارو گردانی کئی سوک چې زما احکاماتو نه مخړی مخړی جی نو خدای وی هغه گزاران چې دی هغه بز تنگ کما دا معیشت باز تنگ کما هغه مال کې برکات ختم شي خجی مونږ نن دا غنل دي دین د دینوم دی موزو کو جمعه تلاړو خپل موزو کو مسجد تلاړو ال تک مونږه نیکارو کو جمعه جوړ کو روزو مې شرالا روزي کې خلې حج مې شرالا حج کو زکات مې شرالا زکات دا زمګ دین پوره شو جی. اوس موږ دانا ګورو مور خپل سو حقوقتي یو پڑوسی یو گاوانډي یو نیبر سو حقوقتي د خپل ماشومانان خدای موږ راکړ دی او تعلیمي تربیت څنګه کول دی موږ نن دانا ګورو کې نن موږ مشرانو سو حقوقتي کشرانو سو حقوقتي نن موږ چا مال غصب کو وغو سو حقوقتي
مونږ چې داس ټول دا به دین دی مونږ دین ګڼل دی موزه او داس او روجا هغه به ضروری ده لیکن خبر ختمو وا هغه سره ټول نه غټ دین چې دی هغه دین کس دی هغه دین دا دی چې مونږ له دا پکار دی چې مونږ د خلکو حقوق خیال وساتو حقوق الله به خیال وساتو حقوق العباد به خیال وساتو پیر صاحب ان شاء الله یقینا چې مونږ تاسو سره دې پروګرام کې ډېرې کمې خبرې وشي تاسو سره بیا خبرې ترې کوم ګرانو کتونکو مونږ ته پکار دی چې په هر حال کې د الله تعالی شکر ادا کړو او د هرې مسلې لپاره د الله تعالی سره رجوع وکړو نو یقینا چې کامیاب وو تر بلې هفته پورې د خپل ځان او د چمګاونډۍ خیال ساتي د خپل پروګرام د پښتو په دې شعر چې مونږ لیونی خو په دې نه یو چې تاوان دې پکې مونږ لیونی خو په دې نه یو چې تاوان دې پکې اور ته وردانګو کچاوې چې جانان دې پکې زید خټک ته اجازه ورکړي د الله په امان